څنګه حسد ختمیږي؟ حسد دی په زړه کې پیدا سو، دا یو اور د دا اور ګل که تباه کوي دی، هلاکوي دی. اوس مثلا دا سړی د زه له ده سره حسد کوم، ده باندې الله نعمت کړی، علم یې ورکړی، وزیر کړی ده، رئیس کړی ده، معاون کړی ده، زه له ده سره حسد کوم. نو حسد خو دا معنا یعنی زه په دې ناراضه یم چې الله ولې دې ورکړي. دا د الله قضا ده که نه؟ دی مونږ د عقایدو مسئله ده، دی الله په قضا باندې رضا واجبه ده، ته د الله په قضا باندې ناراضه یې. ګورئ مسلمانانو ورونو، ډېره خطرناکه مسئله ده. راځئ نن دا عهد وکړو چې دغه وزارت او په ټولو وزارتونو کې، په ټولو مناصبو، مدرسو، مکتبو، پوهنتون کې، هر هغه ځای کې چې د چا له چا سره په رتبه باندې حسد ده، راځئ مونږ دا عهد د الله عز وجل سره وکړو، په دې باندې پوه سو چې زه په دې ناراض یم چې دی ولې والي سوی، ولې مدرس سوی، ولې شیخ الحدیث سوی، ولې دس سوی، ولې دس سوی. خو دا خو الله فیصله کړې ده. نو چې د الله عز وجل فیصله سوله چې ته د الله عز وجل په فیصله باندې ناراضه یې، لکه ته وایې چې ولې د الله دا کار کړی ده، خو د الله په قضا باندې راضي نه سولې.